Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umeed hai jitol ba TikTok ke aur jo bazu ke bhai dil mamun ko challenge video aaj mein challenge video shuru ko. زمونږ چیلنج دا دی که نه چې دا په ګڼه داسې وینه په دې ټولو کښې هم واړه واړه کاغذونه یخې دي او دا به مونږ د لرې نه داسې ولو په دې ستن مانې چې کومه ماته شوه هغې نه مخکته کاغذ ورته وي کاغذ به مونږ ګورو پای کښې مختلف قسمه سزاګانې هم دي او جزاګانې هم دي جزاګانې پکښې داسې چاکلیټ دی پکې او داسې روپۍ دي پکې داسې قسمه قسم شیزان دي پکې او سزا پکې دا ده چې پوش اپ دي پکې سټین سیټ دي پکې په سزاګانو کښې یو سزا دا ده که نه چې په دې کښې اوبه دي هغه بله په سر ماتو زمونږ دا چیلنج دی او چیلنج کې چې کوم کسان دي راځئ چې اوس تاسو ته هغه وښیو زمونږ سره په ټیم کښې دا کسان دي مزر دی هارون دی رمیز دی او نومان دی دا زما ورور دی رمیزه دا ستن والی دا پورې پوم چې دی د دې پوم نه بودرېږې دې خو پوم نه راځي په دې ټولو کښې به ولې ها رمیزه وله بله خبره ما چې اګه راوړل نو بیا مې رمیز نوم لیکلی ما دا رمیز نوم خو بیا هم لیکلی دی راځه زه به ځان کور وخورم راځه برته دا انډر اوسه مونږ بار ته راوتو سټوډیو کښې انډه نه ماتو دا رمیز دی رمیزه دې پاچا سر کته سر کته سر کته پل کته پل کته پل کته اوس ته هارون نمبر دی نو هارون وله خطا یې کو چا به نمبر به خامخا کړې خطا کېدل پکې نه قسمت یې څه دی پټ خو وخت نور څه کوه نو اوس دریم نمبر د مزر دی مزر راځه خپل ځای ته شابه نره د مزر را خو چاکلیټ نو مزر چاکلیټ والا اوس نمبر دی د نومان نومان راځه اوس ته نومان نمبر دی نومان زما ورور دی زه غواړم چې نومان سره وخېږي اوږه څه خط ته پاره ښی وله ښه دومره په کڼو کښې زما ورور دومره بد قسمت دې خطا کړو ټول قسمت ټومیټو صحت بس بالکل ټول روغ خلاص ها ستا صحت لمدا خره شاو نره ادا دا غره غون کدا زه ته چاره غون کې شاو روغ تا سو کته ټول خپل نمبر کوس په اخر کې زما نمبر دی نو راځه و غزاره مې پکړو و بیره مې خطا کړو دومره شي بکنه نه لګ یار یو ځل رالی په سر اوبه واچولې او ویډیو نه اوسټارټ اوس رالی دوباره واچې تاسو مینه لونو مېم ما پیرې رالی
څوک چې زموږ په دې ټیم کې دا ویډیو ګوري زموږ دا چینل یې نه سبسکرایب کړی نو پلیز سبسکرایب یې کړئ ځکه چې زموږ 98000 سبسکرایبر دي زر 100000 سبسکرایبر پوره شي چې بیا پروګرام وکړو زموږ مرګره چې دې په دې سړځه کې سرویس او هغه یې ولې ما تکړه نو اوس دوباره موږ دا چیلنج شروع کوو دوباره به د څنګه ترتیب سره چې موږ کو دا غشن دوباره به وسکو اوس هم ډېر څه پکړنه پاتې دي نو ټول لمبه رمیز لمونګه دعوت ورکو چې راشي اوس بیا د رمیز نمبر دی نو رمیز ولا او خدای پاکا کرے دلے دے پوچھے پر او خیجی بیس روپا رہا گا راگ دیس روپا ہے بیس روپا رہا ہوا دے اس تا ہارون نمبر دے نو ہارون بسم اللہ کوا ولا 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 ڈیر خواہ وشتے دے تو پا مزار مزار ترا لیٹ چھو لیو ما بس ما خود برا دا واہ چاکلیٹ ڈیر خواہ چاکلیٹا چاکلیٹا چاکلیٹ راولا نو دو خارون رو خود چاکلیٹ مزے ہو گڑا ماں مانبا ہاں رمیز اسے دی پندرہ سٹین سٹین سٹو سٹین سٹ رازہ پہ میدان تک ہی گا ڈیر سزا صرف دو بکنے پاتی دی او نمبر زما دے اخیرے نمبر دے نراز نہ لگی یار ڈیر ٹرائی میں اکڑا پچاس روپئے دو بکڑا پاتی شو ما کوشش کو جزا دائیو بولے ما اور نہ لگی را ڈیر ٹرائی میں پکڑا پا آخر کیا بلو لگی دا نچے کم میں بیشتا پا کہ پچاس روپئے رو خاتے اور پدے بل کسی ریتا اس تا پا دستا پوش اپ توری چیز جازت تیو سوی دوں خبرونو دا وزنګ نه نه چیلنج امید دې دا چیلنج بس تاسو خوښه کوست تاسو خوښه وي نو ویډیو لایک او چلی سبسکرایب کړئ مله کې دې تر دې لګین دي تر کوی دلو الله پمن بای بای.